ښاغلی یوسفه، اوس به وګورې چې د کورنۍ غړي له لاسه ورکول څه ته وایي. کله چې دې د لور مړی په غېږ کې ونیوه، په لیوالتیا دې سیل کوم. لورې، تا ته مې شیدې ګرمې کړې. لورې، ګوره، د دې لپاره چې ته روغه شې باید دا وڅکې. نه غواړم. زر کوه، ګوره، اوس به بېرته یخې شي. ما ته یې څوک نه څکو. لورې، ګوره، زه ډېره هڅه کوم چې ته ښه شې. ته ولې له ما سره داسې چلند کوې؟ ها، خدایا، زه ولې داسې ځورېږم؟ لور مې ولې زما خبره نه مني؟ ښه سمه ده، زغم یې. آفرین لورې، ګوره، پلار به دې ډېر خوشحاله شي. ورته وایم چې لور مې خپلې شیدې وڅکلې. په مڅکلې؟ نه، داسې نه کېږي، باید ټولې وڅکې لورې. دا دې کوم مضمون دی؟ اجتماعیت. سر می لورې، لورې، خیلی سر می ازو خانه یا یارده رو بخورا. خیلی چنگ خانه یا سر می سمده را غوارمی هم دا وسی را غوارم. صبر وکړه. څکوي را نل ریشا، هغه ټوټې ټوټې کوم. له هغه نه د خپل ورور غچ اخلم. یوسف ته ښیم چې درد لیدل څه ته وایي. نه، داسې نه شي کولی. خوشي لاس مې خوشي کړه. خوشي کړه، زموږ دندې ته زیان رسوي، خپله دوا هېروي. څه فکر کوې ورور دې دا غوښتل؟ ها، خوشي مې کړه، خوشي مې کړه. دته د سوار کړه. راغله، ما ته وګوره، په هوښ راشه. دې جلۍ ته سم درمل ورکړه، په هوښ راوله، هر څه به برباد کړي. نه کېږي، خوشې مې کړه. ته نه پوهېږې، موږ ټول نیسي فیروزه. د کلونو پلان مې چې جوړ کړی هغه خرابېږي. داسې نه شي کولی. وایم چې را روان دي. زر کوه درمل ورکړه، زر کوه، بیړه وکړه.
بالی مهربانی وکا اورم دگربال سے درمان دادی واخلا سامادا پوهوش رازی زهام دشال لار نوزم ده هم پام کوا چی خبرگونو نخی پلان باید دوام پیدا کی سامادا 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 ایک نور نور خواهی سترگی دخلاسی که ایک نور خواهی هود اگروال سی باورم یوسفا ما سره مهم استخباراتی معلومات دی ایرانیان چې چیرته پټ شوي ول هغوی مې پیدا کړل اوس هغوی ما پسې دي په چا باور نشم کولی مخکې له دې نه چې په ما څه وشي زه باید هغه تاته درکړم زر دلته راشه د امنیتي تدابیرو له مخې زه د غره کور ته راغلی یم خو هغوی کولی شي چې دا ځای م پیدا کړي ځای درته معلوم دی که نه هو معلوم دی همدا اوس درځم تشوی کوم ستونزه ده ډګروال الهامو مې ویل چې له ما سره د ایراني جاسوسانو مهم نوم لال دی غواړي چې ما ته یې وسپاري نو سمدلاسه ورځو ورځو یو ځل مې خپله لور ګورم بیا ځو وا ډګروال ته وګوره په دې مانا چې شفرونه یې له منځه وړي یوسفا اگنور لوری لوری تو وشوال خپل درمال نخوری امیل شکره چه پری بخورم یوشی با لوری خیلی لوری پلارا راغلی هو راغلم لوری چه وشول فیروزان ولی دا چه وشول که دلتا وای پوشوی باوی چه چه وشول دخبالی لور پا کسا که نیه تا خواهی چه زدان دا پریکدم لخبالی لور نساتا نکبم نوینه ناروغه دا لما سر راشا فکرارا لدی زینه زو فیروزان داسی ما کوا ما سنه دی کدی گورا حالت خراب دی ده تلغون دی ندی هیواد لسخت گوخ سر مخ دی زه هم مسئولیت لرم ده خپلی لورا و کورانه پوران دی هم مسئولیت لره رختی وای خو خبرتا تا رجیگی گی فیروزان تا باید لما سرم رستا وکی زستم رستا اکیا لرم لس لرکا موران دی کبا حقا زنگری دلستا کورانه دا کنا مونگ دستا یه تر زخن لرو حقا خزا توک دا لدالی ندا هغه یک نور غوښته وه ستړی مه شئ ژوندی اوسئ زمریا شاوخوا ته پام کوئ سمه ده په سترګو ښاغلی یه مهرباني وکړه وږی شوی به ځان به منم په زحمت او څه وایې د څه شي زحمت
واخله واخله ژوندی اوسی. راځه زویا دننه ځو. ډګروال صاحب تاسې پیدا کړئ دننه لاړ شئ. دننه لاړ شئ. شی ول په هغه وی وی چې دا خو زما لپاره هیڅ شی هم نه ده. څه وای وروره؟ پاشا چیرته ده وروره؟ رښتیا پاشا چیرته ده؟ یوسف زنګ وه عجل یو غوخته هغه هم په منډه وته. الله بوي خیرت بوي. زنګ به ورته بوه هم وی وه ما پریک ده خور جان ده نه اجازه نشته. زه راغلی يم چې لسی بو سره ووینم. یا واشه و صبر وکه سی بو نشته. هله کوم خور جان سکینه خو سی بو خیرت ده سکینه خور ده. په حالت نه په هیګزه با سی بو ووینم. پریک ده چرآشي ما در ته سهار ونول چې زما خپلوان راضي ها بکنه غواړم زه خبر نه وم. سکینه خور په خیر راغلی خوشاله اوسې. بابا ته چیرته یې سی بو؟ خیرت ده خوره تا ما ته په ټلیفون کې څه وایلا نه خوان شم څه خبره ده. حالت می خنده خبرو تمی سوگ واغ می نیسی تر اصلا ملسه کوله شی؟ از اخبارو لوالی نشم کوله. رازا رازا ورنداری که نخوری که نه پختونه مکوه چیس خبره ده سیبو سا جاوی ده وخی دول دول کارونو ده مخه کردی ده. چه ای کردی؟ هغه پس انسان داسې عجیب عجیب انجونو پسې ګرځي ما سره دوکه کوي. ته هغه بې تربیته وګوره بېلارې شوی جاوید او خی بېلارې شوی. رازیل یوه شیبه ملګرو ته هر څه ماته په ښکاره ډول وایه سکینې خورې. وروره دا وایم چې له عجیبه عجیبه بې حیا انجونو سره ګرځي خو یوازې دا خبره هم نه ده. نور څه کوي ورندارې؟ نور نو څه وکي ملګرو یادل غلی شي ووایه خورې که یوازې دا خبره وای نه راتلم طلاق مې اخیسته خو جابر له هغه نجونو سره د دولت او خلکو کار. توبه توبه پوه نه شوم یعنې څنګه؟ ما هغه وسار وروره بهرني نجونې غواړې په دې ډول دولت چارواکي په دم کې وغورځوي او له هغو نه معلومات ترلاسه کړي. هغه بل ډول سړی دی سیبو وروره. څه وایې جاوید او خی ها؟ هو الله الله تا دا خبر خپل بچان ته کړی ده؟ هو کړی مې ده خو هغوی نه اوري. اورهان ته دې وویل؟ اورهان هوښیاره لږ دی. اورهان ته مې وویل او همدې ته مې هم وویل خو هغوی هم وروره نور څه ووایم. ته ماته دغه شمېره راکه خورې. احمدا احمدا فرجانا کماندان صاحب فرجانا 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 وړاندې ورځو دا ثانیه نه دی پاتې وړاندې ورځو. ما غوښتل وی مړه ډارې کا پلاړه مړه ډارېږي اوس مراسته غواړم را رسیږي. د کور د ټلیفون لاين مو پریکړ اور اورا سیګنال پریکون کې فال کوي چې د جېب ټلیفون امکار ونه کی چې مراسته ونه غواړي فال دی تختې د لاين نشه ډګر والا. خدای دی وهی څه وشول؟ اړیکه نشو نیولای ټلیفون کار نه کوي. اوس څه وکړ الهاما ډګروالا هم دلته باندې پاتې شوې د خپلې مېرمنې او ماشوم ژوند لږ وخت سره ما مخ کوه معلومات راکه چې لاړ شو چې نور څوک بڼه نشي
نور صبر نشو کولای. واشیانو زستاسو غنده رزیلانو سرکوم و معامله نکوام. خدا چه پا جنگ دولو مرشم. سرزوری مکوه طول بملشه. تازه منگ مستری کوه دازه وکای چطا گوره. پاشا موٹر تیز کا ورورا تیز کا ازای مورتا پا ڈاگا کا ہم دمرا کارو گورا خورے زای مورتا پیدا کا اس نزل خبر ملگر و سرال دزم گورا میں تردیاشو کی نور سر خبری کو خبری و سرال کرو معلومات ری اخلو خود دل تسن رازی شسی بورورا ددی کارغم حتما مخورا تو کورتا لارا شا حیثا نیک نما کوا مونگ ددی کارغم خروزو بیا خبر در کوا سمدا ساکی نیخوری خیر دی پا دیارا ہی چاہتا سوا نوائی ہی سوک باید پونشی چی دلتا را غلی بی نا چاہتا ہی نوائیم ہی سم دیخنا مکوائی زخوری خدای دی مالشا ساسی دی هم اور حانا و حمدی دلیر سلام کفا والیکم سلام کلکم پرسات پیدا که درزم خوری لیلا پات از ما تلیفون تو اولیگا مونگ زروزو حقا کار میکردائی وقتا می اولیگلا آفری زمال ساتا نوکر گاز لرون که بام دویم پورتا پورتا شه زرکا بای الهاما یا سو کزوی کمی زیان دستنی خیر دی خیر دی آرام اوسا مرست ترازی سابرو که مداره گا زویا مرستا کون که را رسیگی حال تا ورانده حلولی تا گرزو ہو ہو انشاءاللہ چنا وقت شوی بناوی او از غمه قماندان سای او از غمه پورتالا شزا شه زنوارا غلشا آرام اوسا سمارا با گوش غورا تر هم دیزایا پوریو وصلا دیخ کتا که
چې په لاره کې مو د خوړلو یو څه اخیستي وای، اوس به مو خوړلی وای. څه وایې؟ که غواړې زه به درته یو خوراک کباب راوغواړم، څنګه؟ ها، څنګه دې خوښه ده ملګریه؟ دو دقیقې کېږي چې په موټر کې په تما شوې، سمدلاسه دې راته نازونه پیل کړل. په موټر کې خوراک کول له کوم ځای نه را پیدا شول؟ وږی شوی ملګریه، ستړی شوی هم یم. یو خوراک خوندور کباب چې دلته وای، یو څو ګیلاسه شړم یې هم ورته را وای. خوند یې نه کوه، رښتیا ووایه. یعنې که تیار چاره وړي وای ډېر خوند یې کوه وروره. خو نشته ودلیدل کارلوسه، څنګه ښه خبره مې وکړه؟ دا ته څه ډول سړی ملګریه؟ ملګرو، دا دی زموږ اوښی. اوښی ته وګوره، څنګه چې سکینې وویل پر رښتیا هم هغسې خبره ده. بله لیلا، ما درته د یوې نجلۍ انځور در ولېږه. یو ځل یې وڅېړه چې ښکاره شي دا نجلۍ څوک ده. سمه ده وروره، زه یې همدا اوس څېړم. ډګروالا، په دې پوه شو چې ته له خپل ځان نه تېر یې. په کورنۍ دې هم زړه نه سوځوې. پلاره، اوبه مې ژغوره. خیر دی پلار جانه، اوبه مې ژغوره. خیر دی، څه چې درته وایي هغه وکړه الهامه، چې په زوی مې صبر نه شي. سمه ده، درکوو مې خو، کورنۍ مې پرېږده. معلومات راکا، مونږ هم ځو، یوازې هغه معلومات غواړو، له تا سره کار نه لرو. الهامه، دیدی منډه کوي، منډه کوي، زر کوي، منډه کوي. الهامه، وتښتې میرال، میرال وتښتې، زر کوي. مرداره وم د ډګروالا. مېرمنه او ماشوم باید ونیسي. چېرته دی؟ زه څه پوهېږم، په کومه کوټه کې به وي. زه وې ګوره، را روان دي، مونږ باید لاړ شو کنه وژل کېږو. مخکې شه هلا، مخکې شه. صاحب وروره، څېړنه مې وکړه. څوک ده؟ کومه خبره شته؟ لږ صبر وکړه، غږ یې پورته کوم. اوس ووایه. د جلی نوم شاسانه ما تش ده، اوه ویشت کلنه ده. مور او پلار یې په 1989 کال کې لیډانا تښتېدلې سمبو ته راغلي. لور یې هم همدلته لویه شوې ده، پوهنتون ته هم تللې ده.
خو ښکاره ده چې تر سره کړی نه دی. څه یې کړي؟ وروره، دا چلې له ایرانیانو سره اړیکې لري، همدارنګه په یو څو عملیاتو کې هم برخه اخیستې. سمه ده لیلا خورې، ژوندی اوسې. یعنې د سکینې خبره رښتیا ده؟ ته جاوید اوخې ته وګوره، رښتیا چې سم کار نه کوي. دې عمر ته وګوره، دې کار ته وګوره، ته دې بېشرف جاوید ته وګوره. ګوره، دا کار ډېر مهم ده، تېروتنه نه غواړم. کوم کار مهم نه دی، ټول مهم دی. سمه ده، خبره مه اوږدوه. څه چې غواړم له انجینر نه یې ترلاسه کړه. سمه ده، سمه ده، هغه اسانه کار دی. انجینیر مې په لومه کې غورځېدلی. زر کوه تکړه شه. قماندان صاحب، قماندان صاحب ته خی یو صفه معلومات را نه واخیسته. بیرته ترې اخلو، اندېښنه مه کوه. ته پاتې شه، غواړم درته یو څه ووایم. عایشه ګلې، ته هم دلته پاتې شه، موږ دو وخت نه ضای کوو. پاشه، سمه ده، بیرته راځم قماندان صاحب، حتما راځم. ڈگر بال سے تاسش کو نل کی گئی زند مستڑے کبا جلا کی گو بیا سارا وینو سامادا معلومات لکو میو سر دی کی لوری کس پس سزام کین لوری پس سزام خفا کیږم، ټول فکر دې کمپیوټر ته دی. آن ته ماته هیڅ نه ګوري. زما کار همدا دی، پوهېږې؟ لږ په تماشا. خو زه ستا پام ځانته غواړم. خی وینې که نه سیبو وینې مای وروره، اوس به پوه شو چې هغه څوک دی. بلې لیلا، یو بل انځور هم درلیږم، وګوره چې څوک دی. سمه ده وروره، را ورسېده. زه یې څېړم، بیا خبر درکوم وروره. سمه ده. وژغورل شم، وژغورل شم. ودرېږه، تا له کوم ځای نه راپیدا شوې؟ صبر وکړه، زه دې اوس پوهوم. زنده کارکا، کارکا چیرته؟ مپٹے کا زرکوا زنده کارکا مالا ٹوے آه.
خدای دی وکی معلومات ور سره نشتا. ودریگا کاتاشا کاتاشا موټر نخ کاتاشا ودریگا خدای دی وہی د سړی نوم سچکین بکار دی د اسکری نقشو متخصص دی د اسکری نقشو متخصص الله الله هو د دولت د مهمو اسکارو د نوې مرکزونو د جوړېدو د نقشې د جوړولو او ځای په ډاګه کولو د ډلې مشر دی وای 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 ملګرو اسکار شو چې هغوی څه غواړي رښتیا وای پاسیږي سما ده زه مې خپلې کوټې ته ځم پام کوه چې ناوخت نه کې خپله پوهېږې چې په تمه کېدل مې هېڅ نه خوښېږي سما ده سمدلاسه درځم زوی مې خدای او مې نه غوښتل داسې دې وویني میرا هغه نه ساتنه وکړه سمه ده الهاما یوسف تر اوسه نه دی راغلی اوس غمه قمندان صاحب اوس به راشي مونږ یوازې مونږ یوازې پرېږدی میران نه کېږي څه چې وایم هغه وکړه راځه امر وکړه قمندان صاحب یوسف ایرانیانو ایرانیانو په مهمو ځایونو کې ځانونه ځای پر ځای کړي د ټولو په اړه معلومات را سره وو یوه ظالمه ښځه مشره ده مونږ شکر چې هغه وپېژنو خو ځانګړی نوم یې ریحانې په اړه یې باید نور معلومات هم وای خو له بده مرغه معلومات واخیسته ومنه شکر چې هغه معلومات بیرته لاسته راوړو یوسف زه د خپل هیواد لپاره له ځان نه تېرېږم خفه نه یم اندېښمن هم نه یم کورنۍ مې تاسې ته امانت وي دا مې تا ته وصیت دی هغه معلومات لاسته راوړه هغه ښځه پیدا کړه هغه ډېره ګواښونکې ده یوسفه ژمنه کوم قمندان صاحب ژمنه کوم الهامه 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 اوس غمه الهاما فاسيغا الهاما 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 تولي جاري جرانا تروري بابا يا بلار مشغول الكيكي كانا دا خبر لكم زي نشوى جاري بابا همي ما بابردلي مشغول الكيكي لارد شغلل کیگی سما ده
ولی دلتا راغلی لیوانا شوایی دا چه دلتا سلیکل شوی بیا با پوها شی سلیکل شوی ستا سپارا طول معلومات دی دا چه پا ایران که روزل شوی یه سبرو کا زنگر نم ده هم خدای رایحان دلتا لیکل شوی خدا چه تی نغواری حقا چاہتا یه ورکا هم چه پار زخصی پوهی گی دا بیلگی پداول یو ترکی چاروان کتا سنگا سوایی سامادا سامادا زر مغو سکیگا دی خواتیشا خوشحاله اوسې دادای راغلم ته څه کوې غږ دې مو وباسه دا کمپیوټر ماته راکه کمپیوټر هو کوم معلومات چې پکې دي په کار مې دي او هغه پروژه چې ته پرې کار کوې ستا موخه هغه پروژه ده هو هماغه ده فکر بکاوه چې زه په تا مینه یم ځکه درسره وخت تېروم د هغې پروژې لپاره زه له تا سره وخت تېروم اوس نو خپلې موخې ته ورسېدم نه کېږي زه یې نشم درکولی سمه ده کومه خبره نه ده میره کوه زموږ کومه ویډیو چې په دې کوټه کې ثبته شوې زه همهغه مېرمنې ته د لېږم مېرمنې ته مې آن هغه مشر ته دې هم لېږم چې ته یې د لاس لاندې کار کوي ګرانه بیا یې په انټرنیټ کې هم خپروم ډېر خوند به وکړي که نه سمه ده سمه ده دا کار کوم څه چې غواړې درکوم یې خدای دې تا ووهي آفرین هوښیار سړی یې ته پوهېږې چې څه باید وکړي چاته به هېڅ هم نه وایې پوه شوې